آیا تاسو فکر کړی دی چې کله یو انسان اودس کوي نو د اودس کول په وخت کې د تمام ګناهونه الله ور معاف کوي؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث دی چې کله مؤمن بنده اودس کوي، چې کله خوله مینځي، په دې خوله باندې چې څومره ګناهونه د کړي وي په دې ورځ کې، الله تعالی ګناهونه هم د اودس سره ور معاف کی. دغه اوبه چې د خولې نه بهیږي، د دې اوبو څخه لاندې د اوبو سره ګناهونه هم هغه دغه تویږي. دغه رقم چې کله یو انسان په پزه باندې اوبه ګرځوي، د دې پزې څخه چې واپس څنګه اوبه راځي، ګناهونه هم ورسره راوځي. دغسې کله چې انسان مخ مینځي، نو د مخ څه چې کومه قطره د اوبو غره بهیږي، نو د هرې قطرې سره د ګناهونه هم الله تعالی ور معاف کوي. الله تعالی ګناهونه هم د دې مخ څخه لرې کوي چې کوم ګناهونه د په مخ سره کړي وي. حتی چې د سترګو لاندې چې کوم ګناهونه دي، هغه هم الله ور معاف کوي. حتی چې د نوکونو لاندې، د نوکان لاندې چې کوم ګناهونه دي، هم د اودس په برکت سره دا ګناهونه هم الله معاف کوي. چې کله بنده مؤمن بیا د سر مسح کوي، نو د دې سر باندې چې کوم ګناهونه د کړي وي، هم الله تعالی دا ګناوي هم د سر د مسح په برکت سره الله ور معاف کی. یا چې کله انسان سنگلی منځي، لاسونه منځي، په لاسو باندې چې کومې ګناهوي کړي وي، د دې اودس په برکت سره الله تعالی هغه ګناوي هم ور معاف کی. او دغسې لکه څنګه چې انسان پښې منځي، په اخره کې په پښو چې کوم ګناه وي د کړي وي، حرام مزي ته تللی وي، د دې په برکت سره الله تعالی هغه ګناوي هم ورته معاف کی. نو په صحیح طریقه سره د سنت مطابق اودس کول پکار دی. چې کم انسان د سنت مطابق اودس وکي، دغه د پر رسول الله فرمای د دې کس ګناهونه الله تعالی هم په دا طریقه باندې ور معاف کوي. دا پیغام د ثواب په خاطر باندې مخته در سره شیر کړئ.